یو سړی وجلی ځان په تیزندۍ په لاړو د دنیا د زندګۍ خو یو خط یې ولیکلی خواته پرېښی خدای خبرو چې یو دغه چاته پرېښی پکې ویلي وو چې ما ځکه ځان وجلی کور څه نه وو چې بچو مې وخوړلي د خپل کلي ټول مالدار مې و خوشحاله ځان یې نه خبرو زمونږ د احواله مونږ نارې سختې سختې تېرولې بچو به مې ښکاره و ما به ځان سره چړلې په دې کوټه کې اوسو د بیګار سره نو سلوک چې لکه کېږي ګناهګار سره په ګاونډ راسه ماړه خلک یار هر یو کال بدلل حجونو لا بسیار یو زنومه کلی ډک د غریبانو د کونډو رنډو یتیمانو د خوارانو صدقې او خیراتونه او د نوم د الله په رضا هر سړی وشو که زکات او یا خیرات به درکولو هغه کس په یې بس هسې شرمولو اوړی او ژمی به مو یو جوړه کې تېر کړل تېرې سختې او غمونه به مو هېر کړل چې د ډوډۍ ټپه د بل د کوره راغی چې د ډوډۍ ټپه د بل د کوره راغی باران د اوښکو به د زړه د زوره راغی د ډوډۍ وخت به شو تېر موږ به ماړه شو بې خوراکه او بې څښاکه به واړه شو ما او ښځې به مو یو بل ته کتل بس نور څه نه وو خو الله ته مو جړل بس په ګاونډ د مړو خېټو خنداګانې په دیوال ورسبل کور کې جړاګانې په اختر او په شوقدر هم جړا وه بچي به مې نهرو هم بربنډ دغه دنیا زکاتونه او صدقې به وي روژه کې بس نور 11 میاشتې څه به م نه وو اسره کې نور زما بچي زمانم زیات سپېره وو په قسمت یې نه جامه وه نه ډوډۍ وه خو چې څه وو د بل کور د تبي بي به دوی بیدار کړه غم د خېټې به راویښ کړل ښه به یې خوار ما او مور به یې د دوی پام غلطولو کله یو درو کله بل به مو ویلو واړه وو اکثر د بل کور ته به ولاړو د بل سترګو کې کتل چې څه شی غواړو منګ اختر ته ملا اختر نه دی ویلی نه مو رزق په مړه خېټه خوړلی بس ژوندي وو لا وجود کې سا غړېږي بس غریب دی د مالدار در کې توغړېږي
نو بس خوخه مې دا لار کړه مجبورۍ نه لاس په وینځم نور د داسې زندګۍ بس بچی مې دي سپارلی دي دنیا ته دغه یو ګیله په زړه کې وړم الله ته چې ما هېڅ تا په دنیا کې ژوند ونه کو په دې ژوند کې زما ژوند هېڅ خوند ونه کو بس دا پړی دی مرۍ ته اچومه ځان د خلکو د احسان نه خلاصومه ځان د خلکو د احسان نه خلاصومه